تمام مشرانو کشرانو ګورا انسان دې کنه که پولیس په خپل مقصد کې کامیاب نشو کنه نو ان شاء الله تعالی زه تاسو سره دا وعده کوم چې دا قلب زری سم کا خیر او دا کلی به تخلاصوم دا زما تاسو سره وعده ده او بار بار زه تاسو ته دا ویم چې زما تاسو سره دا وعده ده چې قلب ته زری سم کا خیر خدای دې خپل بختوره کا شاخانه زمون خود زړه خوشاله کو لا سوچت کی دا غل خودی خودی او بخی دغه او اخی او اخی چې پروردگار ته مون خلاص کی تاسو ټول وای امین امین کوا کنا ایم چې زه یو ځل دوبۍ ته لاړم کنا آر سب ټیک شي خاورې به ټیک شي خوار دلته هم خوار یو په هندوستان هم خواري مانه خو د خدای خاطره که ما خو کدله خدای د کارغه در کړې ده دا خبرې خو پې لګې ښې کولی شي کنه مړه ښځه ټیک ده نو ته دوبۍ ته لاړې نو کومه توره به وکړې زه چې واپس راشي څه به کېته زه چې پیسې وګټم کنه او د دوبۍ نه واپس راشم نو لومبه کار به زما دی چې زه په کلي کې یو ایرپورټ جوړوم دویم کار به زما دی چې په دې کلي کې به زه د سپو یو فارم جوړوم د سپو فارم د سپو فارم سلا هر کوڅه کې سپي غبه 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 لیونی کو ویم چې دا خلک ته زه خلاص کړم بس یو ځای کې به مې را جمع کړي د خیر سره او سهولیات به مې ولا ورکړي مړه بس سپي به هم خوشحالي د خیر هم خوشحالي ځکه چې مونږ ته نه شو تللی راتللی مړه سم شرمولي ها نور به څه څه کوې نور هېڅ نه کوم خو په دې کلي به زه د دې ټیپرو دا کرونده نه ده دا به بندوم بس آفرین دې خبرې سره دې اتفاق کوم چورلټ د منډه دا تخم ختم کړه چې دې کلي نه ټیپر راړو ختم شي او که نه خو چې چېرته زه ټیپر دی ټیپر دی او ټیپر دی پر دی مونږ یې غر کو مړه روڑا پی جندلې مورم پی جندلې مړه پارام کې نه ستا د پاره وته وې مړه ځان خو مې نه دی یاد کړی مې چې توګې چې تی وخورې سپینډه جوړه کړ وړي خوشبو خیره مزې دار زما ښه جوړ زیرې په کې اچولې روړه بیبي یا الله ته خیر څه دی پخړې د خیر سره نه څه پخړې بیبي یا دې دې پخړې دې یاره بیبي مونږ خو دې تر پر دبو برباد کو تر پر تر داس دی هر وخت ټی پر نو تکړه شې کنا او ګټه راوړې چې زل بلس چرغان پاخه کما نور څه نه پاخه بی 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 ویم چې یو زل ز دوبۍ ته لاړ شم کنه بیا به ته وګوري خو چې دوبۍ ته لاړ شم په دې دوبۍ دوبۍ خو درا نه زارش نکړه روک ته شو روک دې دوبۍ شه مړه ګوري ای ای بی بی ویم چې څومره غوسی را باندې کینو وکا دا ځوان به دې دوبۍ ته خامہ خازي او ګوري به ته چې دوبۍ ته زمو کنه بس کمړه ما ته معلومه تا ته ګوره دوبۍ ته ګوره او مورې دوبۍ ته بزی ولته نه بزان سره مار وړي نریشا ټیپر ټیپر مصیبت واړولو ای تا دا ټیپر خم نه دی ښه چې ټیپر مال لکه خدي زکه خیری تیم پکې پخ کړي زبدا خرم بس دیکھ او دے دی تاخری سر خوڑلو نا خو مالا خم سر خراب کو تو
خدای ظالمانو لک پرو خورانا چک وکنا داغل سوک دے کم غل سیب چی دا پکیلی که غلاگانی کی آو سیب روزانه سوک نه سوک را روانی جڑا فریادی رخ کردی بی ام دا خضویم چی وڑی وڑی غلاگانی کی بی او هر سڑی رخلاسی که افایار درج کن زما پا خیال ناغل هر سوک جدی سیب تروس پوری دا چا دا کار شیس پت نکو آسی ٹوغی کوی و دیر ٹوخو ٹوخو خدو مونگ لی ونکلو دوی گریب تار کئی سوک گریب تار کسی بے وقو پتا اغل یادو تغا خوزو آئیم سی چی پتا خیو لگی چی دا اغل سوک دی دا فائلو گورا و دیر گریب تول مشکوک بسان تصویرو ندی سیب پا دی که زما پا یو هم شک نشتا دا ولی دیگه چې د کومو کسانو تصویرونه دي سیب هغه خو ډېر خطرناک کسان دي هغه خو داسې واړه واړه وارداتونه نه کوي او یا په کې د هغه کسانو تصویرونه دي چې کومو کسان دا کلی پرېښې دی نو بیا زه یو بل چل کوم څه چل سیب ما سره یو کس دی هغه وړاندې مونږ ډېر ګران اسانې کړي دي دا کار به مغه کوي ته وایم چې خپل وطن ګل وطن زه خو یم دلته بس روزګار شروع کړو یم روزګار کو خو چې پیسې وګټم ځان له به پې ټیکټ اخلم او دوبۍ ته به ځم او خامخا به ځم په خبره پوهېږه که نه ځه د دوبۍ خوبونه ته وینې زه د ځان سره هسې خوار کړم تاسې ته خدای خوار کړی مالوشه مراله تاسو ته وایم راورسېدی چپ تاسو زما راته څخه ګرځېدو خپې ماتې شوې او تاسو دلته ولاړې نو مونږ درته ویل چې ته مونږ پسې ګرځه یاره د خدای خاطر وکړه مونږ معاف کړه مونږ څه غم اخیستی وو او دا څه غم اخیستې ده دوبۍ ته روان یم دوبۍ ته دا څه دي خدای خبره دا څه شی دی یاره دینه تنګ شو یاره خبره کو خبره تاسو ته پته شته هغه صبر وترو نه ده هغې لرور د دوبۍ نه جوسر راستولې ولې ونانو دا خبره ته ولې کوې دلته که غلطه پته ولګېده نو صبر وترور به د جوسر نه خلاصه کې شاخانه ته به نن ما سره ځې ما تا له کیر پوخ کړی نه بیبي بلکل نه ما خیراتونه خوړل پرېښي دي پوه شوې که نه خیر دی که نه لاړ سره یاره خدای ته ای ځوانه ای ګولیا خدای ته که دې جنینه خو مې خلاص کړه دا څه مصیبت دی وې یا الله توبه خدای پاکه ځکه خو زه تختم دوبۍ ته خدای پاکه عجیبه تقسیم دې دی چې څوک یې غواړي نو هغه پسې نه ځي او چې څوک یې نه غواړي نو هغه پسې منډې وایي منډې د کوره دا سکندر ماما د اوترین را وتا خو دې غرکه دیونه دې مازغي بيخي کار نه کوي بيبي دا
څه شی دی؟ دا جسر نه دی. دغه ټیپر دی، ټیپر دی. ټیپر سر خوړلو په ټیپر اوسه کوې بیبی اوګي کنه ما کور کې نه هارو زه رکشې کمرې ته ځې سر خوړلو نه خو ټیپر یاره خو نو خبر کمی خطی نہ جوڑی کمی خاطی نہ جوڑے ہونے خبر خاطر نہ نہ ٹیپر خرم ٹیپر ٹیپر نہ جوڑے ماں ماں تو صرف تدا دعا کہو چی یو زلزل دوبئی تا اور سم ایمان مزے بدر باندے کو مزے جیل و حالات مزے را باندے ہم نکی نو بس کا کنا دا جب جو در و کنا دا جب جو در و دا خودے نک بخت اور تدا سے کارو کنا کنا دا جو سر دے او دا سے کل پکے دا نور سامن وی مچ دا و شوارو چی دا بے سمرا کسوی تقریباً اور بس تا جو سر و دا دو دو نیمو در روپوی او سیکل دو نیمو سو یرا ما غری خراب دیارا دو در دا دیسوی کنا او تقریبا دا سامان چې د یو شزر او د سواغ شو تقریبا زه ما دا دا وای کنه دا شوې د خیر سره سلیل چې زر روپۍ سوچ کې ما د دوبۍ سوچ کوم او دا سوچ کوم چې زمونږ دا مزل ډیر په مزه دی دا لږ ډیر زور وړي تیر زور کنه دوبای پاتې ده بس ټیک تا مړه بس ته ودشه بس دا را کده خو کې ده زه ودشه ودشه او خې جام بالا کا خو اثر تکې ده ودشه ودشه بس دې د بار کې کمال به خو راځي نو دی ونه شو ما زغه مې دی خې کار نک دی خې دی خې کار نک به تو دې دی تو دې دی را باندې خو را سړیا